بسم الله الرحمن الرحیم. د موبایل متعلق تقریبا دا نهمه مسله ده چې موږ یې د الله تعالی په فضل او توفیق سره حل کوو. نومه مسله داسې ده چې اکثره خلک نن سبا په دغه شي کې اخته دي او په دغه شي کې مبتلا دي. تقریبا په 100 کې 95 کسان په دغه مسله کې مبتلا دي. مسله داسې ده چې د یو موبایل څخه بل موبایل ته غزلې استول، ګانې استول او فلمان استول د زاپیا په ذریعه سره، د انفرارد په ذریعه سره، یا د بلوتوت په ذریعه سره، یا په واتساپ کې، او یا هم پر فیسبوک باندې غزلې شیرول، فلمان شیرول، او دغه رقم پر یوټیوب باندې غزلې شیرول، فلمان شیرول. د دې شرعي حیثیت څه دی؟ یعنی یو غزله، یو فلم، یو ګانا تر بله پورې ورسول، هغه که په هره طریقه سره وي، د دې شرعي حیثیت څه دی؟ جواب: غزلې بذاته خپله اوریدل دا ګناه کبیره ده، یعنی دا حرام عمل دی. غزلې په اسلام کې هیڅ جواز نه لري. میوزیک، ساز، غزله، ګانا، باجې، د دې په اسلام کې هیڅ جواز نشته. د دې اوریدل دا مطلقاً حرام دی، په دې کې هیڅ شک او شبه نشته. بعضې خلک نن سبا دا چې کوم جدید ذهن والا خلک دي چې هغه د اسلام سره ډیر لیرې دي، یعنی اسلام او ساینس دوی دا کوشش کوي چې اسلام او ساینس سره نږدې کې او اسلام او ساینس سره ولګي، د دې په مابین کې یو تطبیق راوباسي. داسې بعضې نوي خلک هغه د دې لپاره توجیه راباسي چې غزلې اوریدل دا په اسلام کې جواز لري. لیکن غزلې اوریدل په اسلام کې هیڅ جواز نه لري. دا مطلقاً ګناه کبیره ده او حرام کار دی. د نبی علیه السلام حدیث دی. نبی علیه السلام فرمایي: الغناء ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء الزرع. یعنی غزلې د انسان په زړه کې نفاق داسې راشنه کوي لکه اوبه چې کیتۍ راشنه کوي، زرع. یعنی اوبه کیتۍ ته څومره پیدا کوي چې یو سړی کیتۍ ته اوبه ورکوي، نو دا کیتۍ دغومره ترقي کوي. دا غزلې بیا په نفاق کې داسې ترقي راولي. یعنی که چیرې سړی غزلې اوري، د ده زړه ورځ په ورځ تورېږي، د ده په زړه کې نفاق او منافقت پیدا کېږي. یعنی غزلې بذاته خپله اوریدل دا ګناه کبیره ده، دا حرام کار دی. دا خو د حدیث حواله ما تاسو ته پیښه کړه. دغه رقم زموږ ته د فقه مشهور کتاب، د فقه حنفي شامی، جلد نمبر 6 او صفحه نمبر 395، کتاب الحظر والاباحت کې علامه شامی رحم الله لیکلی دی چې د ډول اوریدل و استماع ضرب الدف، یعنی د ډول اوریدل او دغه رقم د رباب اوریدل، د باجې اوریدل، دا حرام دی، مطلقاً حرام دی. وغیر ذلك حرام، یعنی د دې علاوه چې څومره د میوزیک آلات دا ګرد حرام دی. که چیرې یو سړی اچانک واوري، یعنی بغیر اختیاره د ده په غوږو کې د ډول آواز راسي، د غزلې آواز راسي، د میوزیک آواز راسي، د ده په اختیار کې نه وي، بل چا لګولې وي، دی واوري، په دا وخت کې بیا دی ماخوذه نه دی، یعنی ګناهګاره نه دی. دا خپله اوریدل د دې دا حکم دی. او دغه رقم فلم هم په اسلام کې ناجایزه دی، ځکه چې په فلم کې نامحرمې ښځې هم راځي او غزلې هم راځي، ګانې راځي، میوزیک راځي. دا ګردو شانو اوریدل دا ناجیز او حرام دی. الله تبارک وتعالی فرمایي: قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم. یعنی نبی علیه السلام ته فرمایي چې ته مؤمنانو ته ووایه چې خپل سترګې لاندې کړي، یعنی نامحرمو ښځو ته ونه ګوري، بدنظري ونه کړي. په فلمانو کې ټوله دنیا خبره ده چې په هغه کې څومره بدنظري کېږي. نو په دا وجې د فلمانو د غزلو خپله اوریدل دا ناجایز او حرام عمل دی. اما که چیرې دغه غزلې، دغه فلمان دا ته د واتساپ په ذریعه سره
د فیسبوک په ذریعه سره، د زاپیا په ذریعه سره، د بلیتوت په ذریعه سره، د یوټیوب په ذریعه سره یا د ټیک ټاک په ذریعه سره تر بل پورې ورسئ. یعنې خپله دې غزله ویلې ده بیا پر فیسبوک باندې ورکوي. یا تا غزله نه ده ویلې، په فیسبوک کې یو غزله خوښه سوله، ته هغه غزله مخته شیرئ. یا ستا په یوټیوب کې یو غزله خوښ سوله، یو فلم دې خوښ سو، ته هغه مخته شیرئ. په ټیک ټاک کې یو غزله خوښه سوله، یو چا د خپلې ویډیو سره ګانه لګولې ده، ستا هغه خوښه سوله، تا مخته شیر کړله یا دې بل چا ته ور واستوله، نو د دې غزلې د دې فلم ګناه تر هغه پورې تا ته در میلاویږي تر څو پورې چې دغه سړی په دا ګناه کې مبتلا او اخته وي. دته هم برابره ګناه میلاویږي او تا ته هم دغومره ګناه میلاویږي لکه دته چې میلاویږي. الله تبارک وتعالی فرمایي قرآن کریم سورة المائده کې وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان. یعنی تاسې مسلمانان د یو بل سره معاونت وکړي په نیکي او په تقوا کې. یعنی د نیکي شان یو د بل سره شیر کړي، یو بل ته د نیکي لپاره لارې اسانې کړي. نو په دې کې که ته چیرې یو چا ته نیکه لار وروښیې پر فیسبوک باندې، پر واټساپ باندې یا پر یوټیوب باندې، هغه سړی پر هغه باندې عمل وکړي، نو دته چې څومره ثواب میلاویږي تا ته هم هغومره ثواب میلاویږي. حدیث پاک کې راځي الدال علی الخیر کفاعله، یعنی د یو پر یو شی لاره باندې رهنمایي کولو والا ته د غومره ثواب میلاویږي لکه څومره چې هغه سړی عمل پر کوي. تا یو سړی ته د اودس طریقه ور وښوله، تا یو سړی ته د غسل د لمانځه طریقه ور وښوله، دا سړی اوس اودس کوي پر هغه طریقه باندې، یا غسل کوي یا لمونځ کوي، یا بل په فیسبوک کې تا یو ښه بیان شیر کوي، یا دې په یوټیوب کې یو ښه د دین مسله شیر کړه، اوس بل څوک پر هغه باندې عمل کوي، لیکن هغه ته چې څومره ثواب میلاویږي تا ته هم دغومره ثواب میلاویږي. مخته الله پاک فرمایي ولا تعاونوا على الاثم والعدوان. په ګناه کې یو د بل سره معاونت مه کوئ، مدد مه کوئ. یعنی که چیرې یو سړی ګناه کې کوشش کوه هغه راګرځوه، د هغه دپاره لارې مه خلاصوه. نو چې ته پر واټساپ باندې غزله شیرې هغه ته یې ورسته، یا په ګروپانو کې شیرې، یا پر فیسبوک باندې شیرې، یا پر یوټیوب باندې شیرې، یا فلم شیرې، یا د ټیک ټاک یو غزله شیرې، نو دا ته د هغه سره په ګناه کې معاونت کوي. اوس چې څومره وخت دی په دا ګناه کې مبتلا وي، ورځ تر قیامته پورې چې دته څومره ګناه میلاویږي د هغومره ګناه تا ته هم میلاویږي. تفسیر ابن کثیر کې عبدالله رضی الله تعالی عنه یو حدیث نقل کړی دی، وایي که چیرې یو څوک بل سړی د ګمراهۍ خواته راوبولي، د ګناه خواته یې راوبولي، نو دغه سړي ته کان علیه من الاثم، دغه سړي ته د غومره ګناه ور میلاویږي، پر دغه سړي باندې د غومره ګناه ده مثل آثام من اتبعه الى یوم القیامه، لکه کم سړي چې پر دغه ګناه باندې عمل کړی وي هغه ته چې څومره ګناه میلاویږي د قیامت تر ورځې پورې تا ته هم بالکل هغومره ګناه میلاویږي. لا ينقص ذلك من آثامهم شیئا، ستا د ګناه څخه یو شی هم نه کمیږي، یعنی ته دواړو ته برابر ګناه میلاویږي. نو پر فیسبوک باندې یا پر واټساپ باندې یا پر یوټیوب باندې غزله شیرول، فلم شیرول، یا بل داسې غیر شرعي عمل شیرول چې هغه ناروا کار وي، که ته چیرې خپله په اخته یې خپله غزلې اورې دا خو یوه ګناه تا ته میلاویږي، که ته چیرې خپله په فلم باندې اخته یې دا یوازې ستا ګناه ده، لیکن که ته چیرې دا شی مخته شیرې دا چې څومره کسان په دې باندې اخته کېږي د دې ګرو ګناه تا ته درسیږي. نو د دې سره ډېر ځان ساتل پکار دی. انسان د قیامت په ورځ خپل د ګناه بوج نشي وړلی، او بیا چې پر ده باندې د نورو خلکو د نورو مسلمانانو د ګناه بوج هم پروت وي، نو بیا به دی دا بوج څنګه ویسي. د هغه خلکو دپاره ډېر د فکر مقام دی، باید هغه خلک ډېر سوچ وکړي او فکر وکړي، کم خلک چې خپله غزلې وایي، کم خلک چې خپله سروز وایي، غزلچان دي، هغه دې د ځان سره دا سوچ وکړي چې زه د 50 روپو دپاره، زه د 10 روپو دپاره دا غزلې وایم، زه خو پر دې باندې 100 روپۍ ګټم، لیکن دا غزلې
1000 کسان یې اوري، 2000 کسان یې اوري، 3000 کسان یې اوري. دې 3000 کسانو ته چې څومره ګناه میلاویږي، دغه یو سړي ته د دا ګردو کسانو ګناه میلاویږي. زه د چا نوم نه اخلم، لیکن زه غزلچانو ته دغه نصیحت کوم چې باید د دې څخه ځان وساتئ. که چیرې یو سړی خپله غزله اوري، ده ته خپل د ځان ګناه ور میلاویږي، لیکن ستا غزله چې څومره ډېر کسان اوري، ته خو په دې باندې خوشحاله کېږي، ستا په دې باندې طبیعت برابر دی چې زما غزله 50,000 کسانو واورېدله، 80,000 کسانو زما غزله واورېدله، لیکن دې ته بیا ستا سوچ نشته چې د 80,000 کسانو ټوټل ګناه ستا په غاړه باندې راله. د 50,000 کسانو ټوټل ګناه ستا پر غاړه باندې راله، بیا به ته د دې څخه د قیامت په ورځ څنګه ځان خلاصوې؟ نو د دې څخه ډېر احتیاط کول پکار دي. پر فیسبوک، واټساپ یا پر زاپیا باندې بل چاته غزلې استول، د دې څخه مطلقاً ځان ساتل پکار دي.